نن خبره ده چې څوک به آشنا اخلي نن خبره ده چې څوک به آشنا اخلي په جرګه کې به رقیب او کما اخلي نن خبره ده چې څوک به آشنا اخلي په جرګه کې به رقیب او کما اخلي او لوري ځکه نر بچی ته خوشحالیږم لوري ځکه نر بچی ته خوشحالیږم زما خاورة زلمي خوري نو ساخلي ډېر ښه ډېر ښه نوري زکه نر بچی ته خوشحالیږم زما خاورة زلمي خوري نو ساخلي او کله کله خدا عقل هم منظر کله کله خدا عقل هم منظر خلق خیر د مشرانو دعا اخلي کله کله خدا عقل هم منظر کلا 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 خدا عقل هم منظر خلق خیر د مشرانو دعا اخلي او دا د نن رڼا دیم شکل د تیارې دی دا د نن رڼا دیم شکل د تیارې دی د تیارې نه به څوک څنګه رڼا اخلي او خدا ورز برانه نویني په سترګو خدا ورز برانه نویني په سترګو اسې بیسه چې هزار څوک د چا اخلي خدا ورز برانه حزب حصه د قشن ملي کړي دا حزب حصه چې هزار څوک د چا اخلي او ستا په اوخبه علمونه تبا کیږي ستا په اوخبه علمونه تبا کیږي ستا په شفت علمونه شفا اخلي ستا په اوفه علمونه تبا کیږي ستا په شفت علمونه شفا اخلي او داس وچه د یارانو ترقې باندې خوشحال یم د یارانو ترقې باندې خوشحال یم خو خبر دې کله کله زما اخلي او بے پیسو ثواب ملګری خو ویلې چې خبرې اخلي بے پیسو ثواب نہ رست رست کیگی بے پیسو ثواب نہ رست رست کیگی په پیسو باندې دا خلک ګنا اخلي ډیر ښه ثواب نہ رست رست کیگی په پیسو باندې دا خلک ګنا اخلي او د ساقي زما په مینا اعتراض دی د ساقي زما په مینا اعتراض دی چې په جام سکلو کې ولې دې سا اخلي زما همینه اعتراض دی چې په جام سکلو کې ولې دې سا اخلي او داسې دی چې بېل زهرو چې هیڅ پې پېرزو نشي بېل زهرو چې هیڅ پې پېرزو نشي حسین ځي او له هغو نه دوا اخلي بېل زهرو چې هیڅ پې پېرزو نشي حسین ځي او له هغو نه دوا اخلي او داشنا لمخه اوایا قاضی تا داشنا لمخه اوایا قاضی تا دا تاوان حسین بخپل رضا اخلي.